ملګرو، انساني تاریخ کې یروشلم واحده ښار دی چې په دنیا کې موجود درې غټو مذهبونو لپاره مقدس ګڼلی شي، چې کوم کې عیسایي، یهودي او اسلام مذهب شامل دی. د دې ښار تاریخ ډیر زوړ دی. په دې کې ډیرې حملې شوي دي او دغه حملو دوران کې یهودیان در په در شو. نن هم ماهرین د هغه تعمیراتو په لټون کې دي کوم چې د دې ښار په بربادېدو د نظر نه غیب شول. اول ځل دا ښار حضرت داود علیه السلام په دور کې تعمیر شو. هغه د الله تعالی یو جلیل القدر پیغمبر و. د دوی ذکر په قرآن کې شپاړس ځله شوی دی او هغه اولنی پیغمبر و چاته چې د بني اسرائیل پاچاهي میلاو شو. قرآن پاک کې د حضرت آدم نه علاوه هغه اولنی پیغمبر دی چاته چې خلیفه ویلی شوی دی. د دوی د خلافت نه زر کاله مخکې هغه دور و چې د بني اسرائیل نه د فلسطین بې شماره علاقې نیول شوي وي. دغه وخت د بني اسرائیل حکمران حضرت شامیر علیه السلام و چې ډیر بوډا شوی و. نو بني اسرائیلو د الله تعالی نه د دښمن په مقابله کې د یو مضبوطه باچا دعا وکړه. نو د الله تعالی په حکم سره حضرت شامیر علیه السلام د اسرائیلو باچا د هغه زوی حضرت طالوت علیه السلام غوښتل، خو بني اسرائیلو د هغه د باچاهت نه انکار وکړو او شرط ته کیښودو چې تر څو تابوت سکینه د هغې حواله نه شي تر هغې به هغې د دوی اطاعت نه کوي. دوستانو، دا تابوت سکینه آخر څه و او بني اسرائیلو دې ته دومره اهمیت ولې ورکو؟ د دې خبرو جواب دپاره به مونږ په تاریخ کې ډېر وروسته ځو. اصل کې دا د لرګي نه جوړ یو صندوق و چې په حضرت آدم علیه السلام نازل شوی و چې پوره عمر هغې سره و او بیا د وراثت په شکل د هغې اولاد ته میلاوېدو تر دې چې دا حضرت یعقوب علیه السلام پورې راورسېدو چاته چې اسرائیل هم ویلی شي او د هغې اولاد ته بني اسرائیل ویلی شي. او داسې د دوی نه پس دا صندوق د دې اولاد بني اسرائیل ته راورسېدو. حضرت موسی علیه السلام الله تعالی جلیل القدر پیغمبر و او هغې هم د بني اسرائیل نه و او داسې دا صندوق د وراثت په شکل حضرت موسی علیه السلام ته راورسېدو. د قصص الانبیا مطابق په دې صندوق کې د تورات اصل نسخه د کاڼي دوه تختې کمې چې په کوهسینا باندې د حضرت موسی علیه السلام ته ورکړی شوی وي. د حضرت موسی علیه السلام او د حضرت سلیمان علیه السلام امسا او برهن او د دوی نه علاوه د منو سلوا من په یو لوښي کې محفوظه و چې د راتلو والا نسلونه د الله تعالی د احسان یاد وساتي کوم چې الله تعالی په دې باندې یو دشته کې وکړو. ځکه کله چې حضرت موسی علیه السلام بني اسرائیلو د فرعون د قید نه خلاص کړل نو دوی یو دشت او صحرا ته راورسېدل چېرته چې دوی تنو تنها و او د خوراک څخه هیڅ ذریعه نه وه. نو د الله تعالی په حکم د من او سلوا خوراک د اسمان نه دوی لا راتلو. دا تابوت په حقیقت کې د بني اسرائیلو لپاره د الله تعالی د طرف نه رحمت او برکت تحفه وه. او کله چې به هم په بني اسرائیلو څه مصیبت رالو یا به په جنګ کې د شکست یاره وه نو دوی به دې تابوت مخې ته د الله تعالی نه دعا غوښته او الله تعالی به یې دعا قبوله کړه. یعنی دا تابوت د بني اسرائیلو لپاره تابوت سکینه ثابت شو. خو کله چې بني اسرائیل په گمراهۍ کې اخته شول د سرکشۍ او ظلم حد یې وکړو نو د دوی د بدعمالۍ په بدل کې په دوی د الله تعالی عذاب نازل شو او د قوم امالکه یو لښکر جرار په دوی حمله وکړه او دوی تس نس کړل او د بني اسرائیلو تمامې علاقې یې تباه کړې او دا صندوق یې هم ځان سه یوړو او په ګندګۍ کې یې غزار کړو. په دې بې ادبۍ الله تعالی په دوی قوم امالکه هم عذاب نازل کړو او تر دې چې دوی په قسمه قسمه بیمارو کې مبتلا شول. د قوم امالکه پنځه ښارونه لاړل وران شول. نو دوی پوه شول چې په دوی د الله تعالی عذاب نازل شوی کوم چې د دې صندوق په بې حرمتۍ نازل شوی. نو دوی فوراً دا صندوق را پیدا کړو او دا یې په خرګاډي کې واچو او بني اسرائیل طرف ته یې روان کړو کوم چې څلورو فرښتو واغستو او د حضرت شامیر علیه السلام ته یې حواله کړو. حضرت شامیر علیه السلام دا صندوق بني اسرائیل ته واپس کړو او د شر مطابق حضرت طالوت علیه السلام د دوی باچا شو. دوستانو، حضرت داود علیه السلام د حضرت طالوت علیه السلام په لخکر کې د کم عمرۍ نه شمولیت اختیار کړو. دې وخت کې د دښمن سپه سالار جالوت بني اسرائیلو ته د مقابلې دعوت ورکړو خو دا وخت په چا کې هم دومره همت نه و چې هغه سره یې مقابله کړی وي. نو حضرت داود علیه السلام د دې مقابلې ته ور ووتو او دا یې قتل کړو. د دې واقعې حضرت داود علیه السلام د بني اسرائیلو د سترګو ستوری کړو او دې په زړونو کې دې سره مینه پیدا شوه. نو طالوت علیه السلام خپل لور حضرت داود علیه السلام ته واده کړه تر دې چې حضرت داود علیه السلام د بني اسرائیلو باچا شو او الله تعالی دوی ته نبوت هم ورکړو. دوی د یروشلم بنیاد کې کیښودو او هلته یې د تابوت سکینه د حفاظت لپاره یو هیکل تعمیر کړو.
دوی په بنی اسرائیلو سلویخ کاله پورې حکومت وکړو، خو د دوی په دوره حکومت کې دا هیکل پورا نشو. نو د دوی زوی حضرت سلیمان علیه السلام د دې تعمیر پورا کړ، ځکه دې ته هیکل سلیمانی یا کینګ سلیمان ټیمپل یا فرسټ ټیمپل هم ویلی شي. سلیمان علیه السلام هم د الله تعالی پیغمبر و. د الله تعالی په فضل سره دوی د ځناورو په ژبه هم پوهېدل او پیریان د دې تابع و. دې سره سره الله تعالی دوی ته داسې عظیمه بادشاهي ورکړې وه چې نه چاته میلاو شوې ده او نه به چاته میلاو شي، چې د دې دپاره هغې پخپله الله تعالی ته دعا کړې وه. دوستانو، د هیکل سلیمانی په تعمیر کې 8 کاله ولګېد او داسې 410 کاله پورې قائم و، چې دې نه پس د اسرائیلو خپلو کې جنګونه شروع شول، چې د دې په نتیجه کې فلسطین دوه ټوکړې شو. شمالي فلسطین اسرائیل شو او جنوبي فلسطین سلطنتي یهود شو. د آپسي جګړې تر ډېره وخته پورې جاری وي، تر دې چې په 10مه صدۍ قبل مسیح کې هاشوري فاتحین په سلطنت اسرائیل باندې حمله وکړه او دا یې مکمل تباه کړو، او داسې بن اسرائیل صرف سلطنت یهود پورې پاتې شول. نو د بابل بادشاه بخنصر سلطنت یهود هم تباه کړو، او په دې دوران کې هیکل سلیمانی هم مکمل تباه کړو، او تابوت سکینه داسې ورک شو چې تر ننه پورې میلاو نه شو، او یهودیان هم په دې حملو کې در په در شو. د دې حملې نه 8 کاله پس ایرانی بادشاه کورش کبیر یعنی سلطان ذوالقرنین، چې دوی ته خورس یا سایرس دی گریټ هم ویلی شي، دوی په یروشلم حمله وکړه او بغیر سخون خرابه یې د یروشلم نه قبضه خلاصه کړه، او داسې یهودیان دلته بیا آباد شول او هیکل سلیمانی تعمیر یې بیا شروع کړو. د دې وجې نه یهودیان هم ذوالقرنین خپل مسیحه ګڼي. داسې هیکل سلیمانی دوباره تعمیر شو، خو دا تعمیر هم 413 کاله پورې قائم و، او دې دوران کې تابوت سکینه هم دلته رانوړی شو، کم چې د هیکل سلیمانی په بربادۍ غیب شوی و او دوباره میلاو نه شو. دې دوران کې یهودیان د روم سلطنت خلاف بغاوت وکړو. د هغه وخت رومي بادشا ټایټس په یروشلم حمله وکړه او دا یې مکمل تباه کړو، او داسې هیکل سلیمانی هم دوباره تباه شو. په دې جنگ کې 500,000 یهودیان قتل شول او په زرګونو قید کړی شول او ځناورو ته واچولی شول. د دې حملې نه پس دومره هم څوک پاتې نه شول چې دا یې ویلی وي چې تابوت سکینه څه وشول. خو دوستانو، دا تابوت سکینه چرته موجود دی؟ دې په جواب کې د دنیا د مختلف حصو نه مختلفې رایې راځي. د یهودیانو وینا ده چې دا د اردن په علاقه جبلن ایبو کې موجود دی. بل خوا ته څه خلک د ایتوپیا په گرجاګر کې د دې د موجودۍ دعوه کوي. بل خوا ته د څه خلکو دا دعوه ده چې دا د برتانیا د تخت لاندې دی، چرته چې د ملک برتانیا تخت پوشي به کېده. داسې د وخت سره مختلفې دعوې راځي. یهودیان او ماهر قدیمه د دې حاصلولو سرتوړ کوششونه کوي، خو دا صرف الله ته علم دی چې دا صندوق چرته دی، او تر څو چې الله ونه غواړي دا هیڅوک هم نشي موندلی. دوستانو، امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. د خوښې د اظهار په لایک او شیر سره وکړئ. تاسو د خپلې رایې اظهار په کمنټ کې هم کولی شئ. داسې ویډیوګانو لپاره سره دا چینل سبسکرایب کړئ. ملاویږو به بیا. تر هغې د خپل ځان خیال ساتئ. د الله په امان.